My name is Hamad. I come from Inam Faruch Nagai. I study in class 8 A at Drice Education Academy. The topic of my presentation is biotechnology. Biotechnology, the use of living organisms or their products for the welfare of mankind is called biotechnology. The biotechnology چې کوم د انسان لپاره د پیدې لپاره استعمالیږي هغه ته موږ بایوټیکنالوژي ویلی شو. بایوټیکنالوژي ان ډیلی لایف، بایوټیکنالوژي زموږ په روزمره زندګۍ کې، بایوټیکنالوژي هیز ا ګریټ امپورټنت رول ان اور ډیلی لایف. بایوټیکنالوژي زموږ په روزمره زندګۍ کې ډیر اهم کردار ادا کوي. وی آر یوزینګ ډیفرنٹ پروډکټس آف بایوټیکنالوژي. د بایوټیکنالوژي چې کوم مختلف باقی چې کوم دی، اولنی پوینټ دی بیکری پروډکټس. د بیکری پروډکټس باقی اولنی بیکری پروډکټس، د بیکری پروډکټس کې چې کوم کیکس دي، چې کوم بسکټس دي، دا زموږ سره بایوټیکنالوژي جوړ کړي. یوګرټ چې کوم دي، ماسته چې کوم دي، چیز پنیر چې کوم دی، بریډ روټۍ اینڈ وینګر وینګر سرکه چې شوه، دا زموږ سره بایوټیکنالوژي. فوډ کراپس، فوډ کراپس موډیفایډ بای بایوټیکنالوژي. فوډس چې کوم کراپس دي، دا تبدیل کوي، موډیفای کوي بای بایوټیکنالوژي. بایوټیکنالوژي ډیفرنٹ میډیسن، مختلف دوایانې، انسولین فار ډایبټس، انسولین چې کوم استعمالیږي، دا زموږ سره په بلډ کې د شوګر لیول هاي نه کمی او چې کمی نه هاي کوي. ویکسین به زموږ سره د وایرس خلاف استعمالیږي، اینڈ اینٹیبایوٹکس، اینٹیبایوٹکس والا بیکٹیریا خلاف. بایو ڈیزل چې کوم دی، پاکی واشنگ دی، ڈی جنریٹر شوگرس چې کوم دی، اینڈ فلاسٹک او پلاسٹک. اوکے.